Alhamdulillahi Rabbil Alameen wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursaleen wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyatihi wa ahli baytihi ajma'in grand dostano khabarwana ke zara dhukumina taasta har kalewayu streamish wa Rabbil Azal khaliki kainat zimung ustasu da hamisha da para lidal awridal pa khpala loya bargah ke kabool wa maqbulu farmay dostano مونگا کچری دا سوالاتو پا لڑکے کم کتون کو سوالات کردی دی واقعی تا مونگا نظر واچو نو پا تیر ورز باندے یو ملگری پختنا دا کردی واچے چونکہ یو کس پختنا اول داو کچے اللہ پاک تا خدا ویل سنگ دی بیا ورستو یو ملگری پختنا داو کچے اللہ پاک تا میا ویل سنگ دی لگا سنگا پنجابیان رونا یا پا اردو کے خلق استعمال اللہ میا نو دا استعمال څنګه دی اصل کې کچری مونږ دغه میا لفظ وګورو نو د دوه معناګانې معتبرې دي یو خدای چې لکه مونږ وایو میا بیوی نو میا بیوی میا شوهر او بیوی ښځه په دې معنی باندې هم راضی او کچری مونږ بیا خپلې لغوي معنی ته وګورو چې میا په معنی د آقا سره سردار سره پروردیګار سره نو کچر دی معنی تو گرو نو دا معنی هم پکې ملحوظ دا دا معنی هم دا اردو په زبان کې دا غې نه استعمالیږي دا غې په معنی کې استعمالیږي نو لہذا دواړو معناګان ته کچره او کتلې شي چې یو طرف ته میا بیوی لفظ استعمالیږي نو هلته د خاوند لپاره میا لفظ استعمالیږي او بل طرف ته دا ادب لفظ هم دا معتبر دی چې بعض علما کرامو د دې سردار په معنی باندې اور دارنګي د خداوند کریم په معنی باندې د آقا په معنی باندې هم استعمالیږي نو دغه دواړو معناګانو په بنیاد باندې لازمه خبره ده د باز علما کرامو په یو مسله کې یو لفظ په یو طرف ته سوچو کې نو یو طرف ته ناروا راځي ځکه چې میا خو خاوند ویل شي او الله پاک لم یلد ولم یولد دی ولم یکن له کفوا احد دی او بل طرف ته کچرو کتل شي لفظي معنا سره نو جائز راځي ځکه چې الله پاک اقام دی سردارم دی پروردیګارم دی نو په دې معنا باندې درست راځي ځکه زمونږ کتابونو کې تاسو به وګورئ چې او کتل شي دواړو علما کرامو دوه قسمه فتوی موجود دي چې چا دې طرف ته کتلی چې دا خو استعمالیږي د خاوند لپاره د شوهر لپاره او د دې د پار استعمالیږي نو علما او دې طرف ته رجحان کړی چې چونکی یو شایبه پکې پرته ده په عرف کې په معاشره کې خاوند د پار استعمالیږي نو لہذا بعض علما او رجحان دې طرف ته تللی چې میا لفظ الله پاک ته ویل چې دا جایز نه دی او بعض علما کرامو چونکی د دې طرف ته رجحان تللی دی چې دا میا لفظ په سردار په معنی استعمالیږي هم لکه څنګه خاوند په معنی استعمالیږي دارنګ سردار په معنی آقا او پروردیګار په معنی استعمالیږي نو جایز دی بهرحال جایز به ورته ووایو خو کچره استعمال نشي نو ښه خبره ده په دواړو فتوو باندې به هم عمل وشي او بنیادي چې د رب العالمین خالق کائنات لپاره کوم معتبر نو اسماء حسنا دي الله په خپل ذاتي نمونه دی په هغې باندې رب العالمین یاد پکار دی او دا د بهتر خبره هم داسې شان دی دوستان نور تاسو وینئ د واټسپ په لاره باندې تاسو مونږ سره رابطه کولی شئ اور دارنګې لکه څنګه سکرین باندې تاسو نمبر وینئ او نیغ په نیغه باندې هم رابطه کولی شئ لکه څنګه سکرین باندې تاسو نمبر وینئ زمونږ سره د څو ورځو نه ډېر سوالات د مسیج په ذریعه باندې د واټسپ په لاره باندې راغلی نو هغې طرف ته هم ځو خو لیکن یو خبر به زه په مینس کې دا هم ضرور وکم چې زمونږ خوشقسمتي د دې ځل د رمضان کریم چې دې ځل مونږ انشاءالله سحری او افطاري ترانسمیشن کوو په هغې کې دې ځل یو څه نوې تبدیلي څه داسې شان ده چې په دې کې به مونږ ان شاء الله د ناتخوانې مقابلې یو سیګمنټ به وي ناتخوانان به راځي مقابله به کوي چا چې انداز ښه وي چا چې آواز ښه وي چا چې کلام ښه وي هغې ته به کتلې کیږي او بیا به هغې په حساب باندې به د رمضان اول رمضان نه ان شاء الله تر اخره پورې به دا مقابلې روانې وي او سوچې ښه آواز او انداز او کلام وړاندې کوي هغه به مخکې ځي
او کوارٹر فائنل تا او بیا بزی سیمی فائنل تا او ان شاء الله بیا بزی فائنل تا نو بیا چ فائنل کې څوک کامیاب شو چا او غټلا هغه ته به ان شاء الله انعام ملاويږي اخه غټ زورور انعام به ملاويږي او ان شاء الله چې چا او بیل لاغه ته هم سناسه ضرور انعام ملاويږي خو لیکن زمونږ د نات شریف د سلسله به روانه وی ډیلی بیس باندې هغه پر به ځان لا سیګمنٹ وی باقی زمونږ رمضان کریم ٹرانسمیشن روزہ ماتی کی بس ٹائم شروع کی گی د پشمنی بس ٹائم شروع کی گی ستری کے کار بھی پدے بان ان شاء اللہ خبر تر روانی چکل فائنل شی تاسب ان شاء اللہ لزبنگ اعلان کو او خو لیکن چکم خبر ما د نات شریف په حوالے باندې کولا پدے کی یو ضروری خبر بل دا غا تاسب بیانوں پر لائن باندې یو کالر موجود ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام علیکم جی وعلیکم السلام جی سو کا د کم زینا احتشام الحق خبر کوم جی مردان خجی احتشام الحق سے دا سورہ زو شو دا آواز دا ونه پی جنم چې دا آواز دا خراب شوی دی او کنه ز بوډا شوی نه جی بس کله کله جی دا کله کله دا چې کیږي جی خجی کله کله کیږي تاسو ښه خلی جی خیر دی الله کرم دا یسویل بغواړی احتشام سے یار مفتی صاحب بس یو دو سوار صرف مختصر شان کوم ځکه چې نور لمبیا ټایم ورکو کنه بیا اکثر ملګری خپه کیږي جی نو زما جی یو سوال دا چې دا دعای قنوت په وتر کې ماستوتن چې مونږ وایو کنه جی جی نو دا داسې ډیرو کسانو نارینو ته یا زنانو ته دغه الفاظ د دعای قنوت دا یاد نه ویل نشي جی نو ما وی کې د دې په ځای سو کوی چې اللهم اغفر لي یا بل دعا جی نو دا اللهم اغفر لي پرس کوي نه دا به یو پیر وي کې درې پیر وي وي نو په دې مسله کې لکه پوي کې اچار تا لا مسله راته لګا اسانه جی او بل مفتی دویم سوال می دا هوا چې د نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم خو ډیر زیات برکات دی او هغه برکات په ان شاء الله تر قیامت دروځي پوری بشک بلکې دا غي غشان تا قیامت نه پسم نه ختمې دوه ولې لويش شان او برکت الله ور کړی دی خدا په قران شریف کې یا ایها الذین آمنو دا سوم چې سمره پیری راغلی دی خو ډیر زیات پیری راغلی دی زما دا سوال دی چې دا د مخکې امتونو د پارم دا امنو خطاب کې د کنه دا صرف د دې امت خصوصیت دی خاصیت دی د دې امت د پاره دی کنه دا د مخکې امتونو د پاره هم دا امنو لفظ جی او بل دي چې دا امنو راغلی دی نو قران شریف کې ور سره زیات تر راځي چې یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله ولتنظر دا چې یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله او وقولوا دا اتقوا الله لفظ سره ډیر قران شریف کې راغلی دی جی نو ما وی چې د دې د رب ذل جلال د رب په دې کې څه حکمت دا ولې دا بیا بیا راغلی دی را تجلیل کې وضاحتو کې ډیره مهرباني اللهم په علم کې په عمر کې په رزق کې په مشرق ټي وي باندې الله ټول خیر نو برکت نو واچي والسلام ډیره مهرباني احتشام صرف د خبرو نه بعد کم پیغام ما وړاندې کولو هغه دا چې سکرین باندې چې کم تاسو د واتس اپ نمبر وینې څوک زمونږ د دغه نات په مقابله کې چې زو رمضان شریف کې بووی ان شاء الله العزیز په دې نات شریف مقابله کې چې څوکم برخه اخلي زما په کتون کې کې څوک هم وي او تاسو برخه اخلي نو تاسو د دغه سکرین باندې چې کوم واتس اپ نمبر وینئ په دې نمبر باندې تاسو یو نیم منټ پورې ویډیو د نات والا ریکارډ کې او په دې واتس اپ پلار باندې مونږ ته راسند کې بیا به مونږ او ور سره تاسو خپل نمبر وغیرہ هم راسن کې خپل پته وغیرہ چې دې په ذریعہ باندې مونږ تاسو سره بیا کانټیکټ کولای شو تاسو سره مونږ رابطه ساتلی شو کچره تاسو داسې معیاري نات شریف ویلې شي چې په دې د نات شریف په مقابله کې تاسو خپل حصہ اچولې شي نو تاسو سره مونږ رابطه ساتو ان شاء الله او تاسو مونږ دلته راغواړو نات په مقابله کې سپته لګي چې چوپ او رستم چرته ناشته چرته بوی چې په دغه رمضان کریم کې به مقابله غټي کې دیشي چې هغه هم تاسو کې سوک وی چې هغه مقابله وګټي الحمدلله د کی پی کی او د مونږ د پښتونخوا پسیمه باندې ډیر داسې ناتخوانان شته دی چې هغه لا هایلایټ شوی نه دی هغه لا سکرین ته نه دی راغلی هغه لا میدان ته نه راغلی خو لیکن داسې پر سوز او پر کیف آوازون والا کسان شته چې هغه په زړونو کې د نبی پاک صلی الله علیه و علیه وسلم د مینې نغمه شته د مینې محبت جلوه شته نو داسې کسانو راوچتول غواړو د سکرین ته راوستل غواړو ډیر شکر الحمدلله شته په سونو باندې
رابطه هم شته دي او خلق بم راضي او تاسو به وینه او په دې مقابله کې به د تاسو هم د داد او د مینه محبت حصہ هم ضرور وي تاسو والا نور باقی دعاګانو التجا کوم درخواست کوم چې زموږ د دې پروګرام د پاره هم او دارنګ رمضان کریم شریف د ترانسمیشن د پاره هم خصوصي دعاګانو کې چې الله پاکي کامیاب کی او الله پاکي مونږ لا توفیق را کی صحت را کی چې لکه نور کلمونګه ترانسمیشن چلولې دي دارنګ دا هم تر سره شي او په خیر عافیت باندې د بارگاه الهی کې مونږ نه قبول او منزور شي مونږ سره په لائن باندې سوک دي السلام علیکم وعلیکم السلام مفتي صاحب تاسو څنګه یې ټیک ټاک شکر الحمدلله جی سوک او کوم زینا زه متاثر مور د خبر نه خبرې کوم جی دا مفتي صاحب تاسو په عمر کې د الله ډیر برکت واچي یو دا خدای هم کامیاب کا بس تاسو چې دا کم نه هو کو نو الله هم په دې کې کامیاب کا امین سم امین او مفتي صاحب زموږ یو مسله ده کنه ما چې هغه د پاره تاسو مال سوال لږه وظیفه راکې جی مسله صدا سي ده چې زما یو ماما شانتي دي کنه نو هغه کور نه څه خوړلې ده او هغه د هغه باوجود چې لکه کور کې جنگ جګړې او دغه ډیر زیات کې موږ وایو چې دا کور نه لاړ شي نو هغه لپاره موږ داسې څه وکړو خاجی سب آنے جگڑے کئی سب آئی ہم اخبال ایسے خوڑا لے دا جوار گر دی کا نا نو جی. تول کور دینا بور کے والا آر دی نو اسے گیسا بس لکا شر ایک وقت دی جی. اور تول کور تو پورے تول پر دغا کے چولی دی جی. نو مونگا وائی کتا پا خیر خیلیت بس لار شی لدی کورنا نو آئی دا پارا مونگا سی سوکو سب جی. وزیفہ والو کو ٹھیک شو جی زتا اس جواب در کو نور سوال غاڑی خوری خاجی خاجی نو ما مقصد هم ستاسو ته پیغام در کول او نور مزید رمضان کریم شریف را روان دی الله پاک ته مونږ ورولي ورته ژوندونه د الله پاک مونږ صحت کامل ایمان سره نصیب فرمای زمونږ د سلسله به ان شاء الله العزیز روان به وي او سداسې قسمه زمونږ د رمضان کریم شریف د ترانسمیشن د پار د ستاسو سره نیکی مشورې وی هم تاسو د واتس اپ پلار باندې مرا کولې شو سو مو سره نیک پنهغه د کال په ذریعہ باندې خبر مو کوړ ته ملاوي شي غوي هم مو سره نیکی مشورې شریکول شي او دا سلسله به تر قیامت پر روان و مونږ بلا ولا بنو خو لیکن الله پاک د دین کار او د دین اسلام د غرنا او خلا همیشه د پاره جاری او ساری او د مونږ په زړونو کې او زمو په کورونو کې وساتي خجی لکه څنګه نیک پنیغه تاسو کالز راځي او اغي سرم خبره تر کو میسجونه هم را روان دي اغي سرم خبره کو احتشام صاحب د سوالات باندې بم راځو او دارنګي د نصیر مور هم خو لیکن زوای مچ لګه سوالات طرف ته بم راشو سکتون کو کالز نه ملاویږي نو اغي خپل سوالونه راولېږي اغي سر خبره تر کول غړو وای چې سلام کاری صاحب څنګه الله کرم دی وعلیکم السلام زه شاهدم پیښور نه او ما مائنڈ مائی مائنڈ از ویری ویک پلیز وظیفہ راکے خجی نو پختو اردو انگلش مکس میسج جواب بداوی صدا سے چے تاسو کلم منزو کے سر باندھے لاسک دے او یا حیو یا قیوم یا حیو یا قیوم گیارہ مرتبہ وائے یا حیو یا قیوم یا حیو یا قیوم د مکمل منز د خلاصې دونه بعد دا وظیفه 11 مرتبه کوي او دا رنګ کلا سبق وای سټڈی کې کلاس لزی سکول یونیورسيټي شرط سبق وای نو د کلاس اغستو نوڑان دی د سټڈی کول نوڑان دی یا قویو یا مقویو وظیفه هم تاسو 21 بار 41 بار ضرور کول شي دین علاوه زموږ ته سبل مې داسره ماته کاروبار د پاره ختم وخای کاروبار د پاره ختم مقصد د ستاسو ختمونه خډیر دي خو بهرحال تاسو صورت اخلاص وظیفه کوي روزانه 200 ځلې یا 300 ځلې 300 یا 200 بار تاسو صورت اخلاص وظیفه کوي دین علاوه زموږ سره صداسې هم وایي چې السلام علیکم مفتی صاحب السلام علیکم استاد زه فراز فرخ ناز د پیښور نه زما زوی دی او هغه نه مونس کوي نه سکول وای او نه مور او پلار خبره مني تاسو وظیفه راکې چې تابعدار شي رفیق الرحمن نوم یې دی ډېره مهرباني خج وظیفه در کومه تاسو مونږ سره اوسئ مونږ سره پلان باندې سوکتی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام
rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Marhaba ji, marhaba, mashallah, marhaba. So khabar hai kya da kam zaina ye raji staff so der nizde o dazrat staff so der nizde ma khaji num sada ya da kam zaina khabar hai kya ye raji adil yam adil آ گیا خجی سنگے عادل بھائی خیر دے سنگے جی تاسو سنگے جی طبیعت شکر الحمدللہ اس مو پہ جاندے سنگے عادل بھائی خیر دے صحت خ دے شکر الحمدللہ جی با دا ٹی وی کے تاسو دیدار ہو نو مے کیرا تاسو یو کالم کم خجی مننہ کم سویل بغواڑ عادل بھائی آو جی زدا ویل واڑ ما جی جی دل دکے ہر پریشان ہر سڑے پریشان ہے جی دیکھو سڑے پریشان ہے کنا جی چر تم ورتے نو آغا خپل یو ستوری روانه کړی چې یاره آیا دا آیا هغه دا نو د دې د ختمولو لپاره څه داسې یو ښکلی خبره وکړئ چې د ټول دا ټول اوري او د زړونو کې دا خبرې دغه کېږي جی حاجي نور یاره جی بس نور دواګانې او زموږ طرف نه هم دواګانې ډېره مهرباني عادل بھائی جزاکم الله احسن الجزا مننه کو استاسو د اخلاص د مینې د محبت او د خپل عقیدت اظهار یو جهان مننه کو نور جواب تاسو لا زدر کوم خجی نو چکم رفیق الرحمن نه هغه مونزو د مور او پلار او سکول سبقونه دا سم نه کوي نو دې د پاره تاسو یا برو یا کریم وظیفه ما په 13 ورځ باندې ارس کړی و درې سو دیار لزلې یا برو یا کریمو یا برو یا کریمو او د نور کله پشان دی زب یا خبره زب خپل مجبوری ګڼم ضرور چې د ماشومانو لا د وظیفه کولو سره سره د ماشومانو د پاره نفلونو د روژې نیولو سره سره د ماشومانو په تربیت باندې هم پورا زور ساتي پورا نظر ساتي صرف وظیفه کار نه کوي او که په وظیفو باندې صرف کار کې دی الله پاک کولی شي په خود الله پاک قانون داسې نه دی چې صرف وظیفه باندې کار وشي که صرف وظیفه باندې کار کې دی نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک به د اولاد تربیت د صرف وظیفه ورکړې وای د اولاد تربیت اصول قواعد د اولاد تربیت د فضائل اولاد تربیت قوانین مسائل احکامات به نبی علیہ السلام کلم نه بیانولې ځکه چې په وظیفه باندې به صرف کار کې دی نه بلکې موږ ته دین اسلام عمده طریقه وایي چې څه کارم کول پکار وي څه محنتم کول پکار وي الله پاک رزق ورکوي خو په وظیفه باندې رزق نه ورکوي کار به تکې وظیفه باندې به برکت الله تبارک تعالی اچي دا قدرت الهي داسې جوړ دی نور باقی وظیفه کې ډیر زور دی خو ورسره ورسره نور چې کوم زموږ ذمہ داریانې دي هغه هم پوره کول ضروری دي السلام علیکم وعلیکم السلام جی څوک او د کوم ځای نه جی میا عبدالرحمن منم جابا شوات نه خبرې کوم دي میا می عبدالرحمن جی عبدالرحمن سب سنگ خیر دے خیر دے استاد دعا دگی جی کامیاب کا میرا بانی دنیا استاد کامیاب کی آمین آمین میا سب سنگ ایتا سو مفتی صاحب جی دے مشرق چه دے کنا جی نو دا پ پ نو سا کے بری نشت جی دا بنگا پر بیسرو ما اندل تا پر لا پ گورو دا کلا ورکشی بیخی یری جی دا چې کما تاسو کما کیسه کوي دا کیسه ما ته ډیر زیات خلک کوي نو تاسو ډیر په وخت باندې جی په وخت باندې تاسو را یاد کړ زمونږ ټیم دا پروګرام ګوري او زه هغه تم دا گزارش کوم چې کمو زینو کې په دې مشرق چینل زمونږ پروګرام باندې عادت شوی دی او په ډیرو زینو کې کیبل کار نور کی ماتا پرسنل نمبر باندې راځین زموږ ټیم دا خبر واوري دا په دې باندې ان شاء الله خپل کوشش جاری کی زکه چې زموږ د رمضان ترانسمیشن روان دی نو ضرور به دا حل زری وکړو ټول ګورو چې بل نو چې نن ګورو دا چې نن ګورو زاغه کی سره تاسو راځین دا نن او پرون نه سره د دریو میاشتو پاس خاجی او جی او بل خبر دا ما یو خوب لیدلې جی مفتی صاحب یو ستوری را تاویږي د اسمان نه جی ستوری څه کیږي ستوری د اسمان نه را تاویږي او زما زمون دی او زایم او دا ټول مخلوق دی مخلوق ته یو روډ باندې کېږي جی خاجی نو هغه طرف ته موږ روډ بلاک شه د ګاډي ولار دی هغه ته موږ ولار دی او په منځ کې موږ ولار یو د ستوری خلک ګوري را تاویږي د اسمان نه را تاویږي څه مطلب را کوزيږي
ارتاویږي جی او را کوزيږي خ جی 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 ٹھیک شو جی هغه چې راتاو شي نو بیا چې روستو له ګوري او منټ پاس دا او د بودا خړې وبدې دا روانې دي پر سړک باندې او تر باندې جی موږ ته له شهر ته یو وړکې وګیا نه دی هغه لږ مسکورز کې چې ډنډو ګر موټر سایکل زو هغه نه تیراو وستو او راولو دی خو دې خو بل طرف ته چې لاړو زو د سپیر روان یو مولو را سره دی مولې د دنیا شي مولې دی را سره جی دا اوس منګاري لورو زو په دې کې دا سپیر خو څنګه وروي صاحب دی په لکه چې شمار نشته خو زه په میز کې ولاړ یم مولې ارتای شو موږ ته سره دي زما یو وراره دی په دې فکر دی بلوچستان کې یو پاغه پتر باندې وشو بس دا کده کې خبره ختمه شوه یو پاسې زما د شپې یو بجا وه بیا خوب هم نه راتو ٹھیک شو عبدالرحمن صاحب مه یاریږه خوبونه کوه سپی هم خپل کار کوي اور دارنګې ټولې خبرې و خپل کار کې یریګه ما زه تاسو له جواب در کوم دوستانو تاسو په اجازه باندې یو وړې دمه طرف ته زو دمه نه بعد دوباره راځو السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ احتشام صاحب سوال الب الرازو اور مزید تاسو منگ سر ہم کالز پذری بند رابطہ کولش احتشام الحق سے اولن خبر ادا کی چی دعائے کنوت پذے بان کسو کا اللہ مغفر لی یا نور دعا گانے کی دا کولشی او کنش کولے کچہ چال دعائے کنوت نویز دا اصل کے چکم منگا ویتر کو او ویترو کې دریم رکعت کې د صورت ویلو نه بعد مونږ الله اکبر وایو غوونو ته غوت ورړو هغه نه بعد چې کوم دعا وایو په دې ځکه دا دعا ویل واجب دی دعا ویل واجب دی اوس دعاګانې چې کوم قرآن کریم فرقان حمید کې او یا په کوم احادیث مبارکو کې کوم دعاګانې راغلي دي هغه دعاګانې ویل دا مسنون دی کچر اس دے دعا بذے بان سک اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنتا و فی الاخرت حسنتا و قنا عذاب النار وائی دا دعا پکی ویلے شی دا اللہم انا یعنی دعا کنود بذے بان دے کچر دا دعا وکا ربنا ظلمنا انفسنا و ان لم تغفر لنا و ترحمنا لنکونن من الخاسرین دا دعا چاوی لهم درستا غرض دا چی پا دیزے کی دعا ویل واجب دی ویترو په دې دریم رکعت کې دعا ویل واجب دي باقی پاتې شو دعای کنوت ویل نو دعای کنوت ویل مسنون دي یعنی مطلب بهتره خبره دادا سنت خبره دادا چې دعا ویل شي واجب ده او بیا په دعا کې دعای کنوت ویل شي نو دا پکې سنت ده نور باقی کشر دعا کنوت چاته نویز ده اللهم انا کم زنانه او تا کم سړو تا کم لالا غانو مشرانو تا نویز ده بل دعا پکې ویل شي او دا دعا اللهم ربنا خوار چاته یاد ده پاتې شو کچری څوک وړه دعا وای لکه اللهم اغفر لي یا اللهم اغفر لنا یا استغفر الله یا ربی وړه دعا پکې وای نو هغه بیا درې ځلې ویل پکې پکار دي د دې لپاره چې دا دعا د لوی دعا قائم مقام وګرځيږي السلام علیکم ورحمۃ اللہ ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کم زینا جی زہ مردان نرگس خبرې کوم مردان سو کو نرگس نرگس او جی جی خوري اور زما دا سوال دی چې یو خدای خوشاله نه رانه خبرې اوسې وشوي خیر خور آرام سره خبرې کوي جی خبرې کوم نو سوال جی لکه خلک دلته کې زموږ درس له عالمان راځي نو اغي چې درس دی نو اغي دا ولد زوالین په ځای ولد زوالین وای نو تاسو ما ته دا خبره کلیر کړئ چې دا موږ څنګه وایو ولد زوالین صحیح دی ولد زوالین صحیح دی ځواب به وایي ځواب به وایي ښه جی او بل دا سوال دی چې لکه د د حرم شې چې موږ کیږي نو دی پکې لکه موږ وایو لکل حمد دی وی ولکل حمد نو دا خبر راته لګه کلیر کې چې دا لکل حمد دی کو ولکل حمد دی جی او بس دا سوال مې نه کو نو لام روغ جوړ ساته جن جن ولا ساته ساته پروگرام نو ډیر سي عزت په پټي سو پوي شو بس لام خوشاله ساته ډیره مهرباني خورکه موږ سره اوسې تاسو ته جواب درکو نو بهرحال احتشام سے چې کوم پښتنه وکا نو بنیادی پښتنه وا اللهم انا ویلې شي دعای کنوت
پزے باندھے نور دعا گانے ہوں ویلے شی او دا ہم در تزو ہے مچے کچرے چا دعائے کنوت ویلا او چال نور دعا گانے زدا نو دا دعا محل دے دعا زے دے دعا اسلام تے دعا دا زیرا کڑے نو لہذا دعائے کنوت سرا نور نور دعا گانے ہوں ویلے شی امدا شان دے تیر پتیرا کچر من درود شریف وایو واخیر رکعت کے اللہم ربنا دعا وایو نو دا اللہم ربنا پہ ہر منس کے صرف ویترو کے نا ہر منس کے اللہم ربنا دعا وایو دے دعا پہ زیبان نور دعا گانے ویلے شی اللہم ربنا دعا تاویل وقت در سرشتہ فرض کے آوازے زنانا یا سڑی سنت یا نفل کئی نو اللہم ربنا زیبان دیر نور دعا گانے ہم پکے ویلے شی نو بارحال دعا گانو سا مقدار نشتر لہذا زیادہ دعا گانے ویلے شی او نور دعا گانے پکے ویلے شی پادشو یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ و دارانگی یا ایوہ الذین آمنوا خطاب بالکل یا ایوہ الذین آمنوا قرآن کریم کے پکرات و مرات و باندر آغلے ما تا خوی فکس تعداد ندے معلوم چے سوزل یا ایوہ الذین آمنوا لفظ راغلے ما پا علم کے نشتا فی الحال اور نور باقی دا خطاب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک امت تا پار خاص تے زکا چے پا نورو کتابونو کے چے کل رب العالمین بندگانو تا خطاب فرمائے لے دے نورو پیغمبرانو امتیانو تا نو آغای پہ یا ایوہ الناس باندے فرمائے لے لکہ سنگا اور نسی پارا کے منگتم یا ایوہ الناس اللہ پہ فرمائے لے دی خو پا آغا وقت کی یا ایوہ الناس فرمائے لے چے کلا منسر پہ الناس یعنی اے خلقو آغای کی منسر کافر مشرک او دارنگے یہود ہنود دام پک شاملو نو یا ایوہ الناس خطاب کی خوچ کلا اللہ تبارو تعالی دا نبی پاک مبارک ایماندار امتیانو تا خطاب کی نو یا ایوہ الذین آمنو سر خطاب کی او دا واقعی دا خطاب صرف دا رب العالمین دا نبی پاک مبارک امتیانو سر دا سے گفتگو دا نرمے والا دا مینے او دا محبت والا فرمائے لے دا او زکا با دا خبر از ضرور کم چے حضرت علی شر خدا رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چے ما کلا دا اللہ پا خبرو تزڑوشی چے ما سر اللہ پا خبریو کی نوزا قرآن مجید کولاو کم و قرآن مجید تلاوت شروع کم زکا چے پاگی کے دا یا ایوہ الذین آمنو خطاب موجود دے چے اے ایماندارو نو اللہ ایماندار سو کیو الحمدللہ منگیو نو اللہ پاک مون سر خبر کئی نو دا قرآن کریم دا مون سر خبر بہرحال یا ایوہ الذین آمنو خطاب او دا اللہ پاک آواز دا سر مونگ امتیانو دا پارا پا دغی محبت الفاظو باندے رب العالمین فرمائی لی دیو پا دا شو اتقو اللہ خبر خوب کی دیر زیادتی دی خو سب صرف دوم روائے میں چھے ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ دا ایمان نباد دا تقوا و دا اعمال صالحا و زکر ذکر دے چھے دا ایمان حسن دا ایمان خائست دا ایمان خکولا دا پا تقوا باندے رازی پا اعمال صالحا و باندے رازی یعنی ایماندار انسان چکم ایمان چمکاوشی وزلی گی او دا ایمان روخانشی ایمان نورانیشی ایمان رنا را پریک دی دا پا تقوا باندے او دا پا اعمال صالحاو باندے کی گینو زکر دا ایمان نباد دا اعمال صالحاو او دا تقوا ذکر دے بیا خصوصا تقوا یو جامع لفظ دے نصیر مور ہم صدا سوائی چھے ما شان دی کی گی اخپل ہی ساغستے او نور جنگ جگڑے کی چھے دینا مونگتا نجات ملاوشی نو دا آیات کریمہ تاسو وائے رب انی مغلوب فانتصر رب انی مغلوب فانتصر دا آیات کریمہ دا حصہ تاسو تلاوت کوئے دا ماخستن مزدن بعد خصوصاً بیا پا آمدتو گا باندے پا ہر ٹائم باندے تاسو ویلے شے او کولے شے چھے مخی ورستو دری دری زلی دروش شرف دے آیات نم مخی ورستو وائے او بیا پا سمر تعداد کے تاسو ویلے شے کم از کم یو سلی یوی زلی رب انی مغلوب فانتصر پا دینیت باندے چھے دا غید شرنا دا غید ظلمنا اگوی دا قبضینا مونگا محفوظ شو اللہ پاک اغتم دا خیر ہدایتا ورنصیب فرمائی دا اغت دا نقصان دا پارا نا خجی السلام علیکم ورحمت اللہ علیکم سلام علیہ سیف سنگئی شکر الحمدللہ جی سو کاؤ دا کم زینہ زی شہناز خبرکم دا سوادنا شہناز جی یو خو جملې سره زما د مور سال دا پروګرام ډیر زیات وخت احساس سره خبرې کوي خو نشي کولای نه ملاویږي خاجي ها او یو ډیر څه خبر دي زما د ترن وسه دی کنه نو داغه د جټکو مرز دی
جی دا یو کال یو شو دا غره جټکو مرز د دوم ری علاجونه ول وکړل یو غو غریبی د ډیر زیات غریبانان دي جی او یو به دوم رسخ مرز د کنه چې لکه تاسو ویل نه شو خجی دا غته پاره لوزی پاره کوي جی او یو زما تندر دا غي سبق نه دی ویلې هغه لکه ام پړه سبق نه دی ویلې نو هغه چې په دې قلهو باندې مونږ کوم نو چې زما د مونږ قبليږي کنه خجی او زما مور وای وای زلکه زما شوګر مریض ده کنه نو دا غي او د سر درماتی گله ایک ولړې زیات ورزي نو هغه وای چې لکه زدا بیا دا وزي بیا دا اسی زکوم او د سمینې نو دا زکولې شمه جی ٹھیک او یو زما دا بچی چې ډیر ناکار دي کنه د پبجی گیم کا یو د فیسبوکونه او دا چلونه کنه زم چې دوه پار حل وزي پارا کې چې دوی چلونه خلاصي جی او ٹھیک شو جی زتا یو ملې سر زم چې زستا ز سمره تی پدوا کم زنه شم ویلې کنه الله تاسو عمر درکې الله دا کا پروگرام د خیر ثابت عمر جاری ساتي امين بس زستا سنا عمدغه د دعاګانو التجا ده بس دعاګانې کوي زما د صحت لپاره بالخصوص دعاګانې ضرور کوي چې الله پاک زموږ دا سلسله جاری او ساری وساتي او ایمان خود ټول نه اولنې خبره ده د ایمان او د صحت دعاګانې ضرور دستا سونه طلبګاریو نصیر مور چې کوم وظیفه غوی ته ملاو شو امید لرم چې غوی به پوه شوی وي او په همدغه طریقې باندې ما اخر کې یو جمله وویله زه ما دوهرایي مقصد د دغه سوال داو چې وظیفه وکړي خو هغه نقصان د پاره نه تاسو د هغه نقصان نه بچ کې دوه د پاره اکثر زمونږ وظیفه کوي زنانه چې فلان کې بیمار شي یا مال دا نقصان را کړي زول نقصان ورکم کلم د مخلوق خدا د نقصان د پاره د بندگانو د بیمار دو د پاره یا د غي د نقصان د پاره مجر ته تعویزونه کوي مجر ته وظیفه کوي او مد بل انسان بربادی د پاره تاسو سجدی لګوي او نفلونه مکوي بلکې لاسونه اوچتوي د ځان د خیر د پاره چې بل ته د ازار کولې شي بل ته بد دعا کولې شي یا بل د تبا کې دو د پاره ست ویلې شي او مغه ځان خ کې دو د پاره وایا دا کامیابی ده دا کمرانی ده او په دې کې سعادتونه پراته دي عادل ډیره مهرباني د عقیدت او د ډیرې مینې او د محبت کلماتو پد شو هر یو کس پریشان دی او د دې لپاره سکول پکار دي پریشانی بس داسې وایم چې کا تقوادار خلق دي کا پرهیزګار خلق دي کا علما دي کا حافظان دي او کا دنیا دار دي په دنیا کې به هر څوک ضرور خفوي ضرور به خفوي داسې کې دی نشي په دنیا کې چې څوک خفه نه وي کافر دی هم خفه دی او کا مسلمان دی هم خفه دی کا مسلمان کې پرهیزګار دی هم خفه دی او کا دنیا دار دی هم خفه دی خو لیکن موږ له کول دا پکار دی چې زمونږه پژوند کې څه تکالیف وي څه پریشانیاں وي په هغې باندې موږ صبر وکړو بس چا صبر وکړو دا کامیاب شو او چې څه شته نو په هغې باندې موږ شکر ادا کړو بس دا کامیاب شو خوشحالیان او نعمتونه به هم راضي په هر چا به راضي ځکه چې دا نور په کافر او مسلمان دواړو باندې الله پاک راخیږي ورځ او شپه په کافر او مسلمان دواړو باندې راضي فاسق او فاجر او دیندار دواړو باندې راضي خو لیکن کامیاب څوک دی بیا په مشکلاتو وخت کې صبر او د نعمتونو د راحت او خوشاله په وخت کې شکر دا د کامیاب خلکو او دا د الله پاک ته د نږدې خلکو علامت دی راضي په هر چا باندې خو نعمتونو کې شکر او په تکالیفو کې صبر دا دواړه عظیم عظیم عبادت دی او الله پاک دې موږ تاسو په خپل خپل مرحلو کې نصیب فرمایي السلام علیکم ورحمۃ اللہ ہلو السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کم زینا زاد سات میں گننا خبر کم جی سو کا سات میں گننا واحد زادہ نہیں رہی امیر زادہ واحد زادہ واحد زادہ واحد زادہ جی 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 مات بتا بوزنا کو جی درے ہو کا جی ماوی یو دم سے کول بو من مستمل پکا جی تے جے من مسکو پس بان مسکو ہے یو زه خوګ دی دا غي د پاره لم دول منلی خجی خا هغه من موږ څه کو نه پرغه وکړو کوم له سوال پکار دي خجی ا دیم زما پاره کې وځه غلې زه ما ته څنګه دا ساتو خو دې غانا ده جی ا دیم دا په دې زنه ورو او په یو باندې انسان باندې یو شان ده کله جو زړه ته کړی دی
لالا په دغه دویمه خبره باندې لګ پوینه شم خیر آرام آرام سره وای څنګه ما وی تک زنګ کدن دا سخت ډیر ګرنه خجی ښا زما چې دا په انسانانو او په ځناور باندې یو څه ګرنه دا او تک څه په انسانانو باندې ګرنه دا خجی ښا ٹھیک شو ٹھیک شو زه تاسو له جواب در کوم لالا تاسو موږ سره اوسه ډیر ډیر مهرباني اور مونږه میا عبدالرحمن سیب د سواد نه هم سیو خلې غند خوب ویل او تعبیرم ډیر خلې غند د خلې کل معمولی غند بلګ نور انتظار کوي وړې د می طرف ته زو د می نه بعد دوبار راسو خجی السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ میا عبدالرحمن صاحب استاسو د خوب تقریبا دو حصے جوڑی گی او دا دواړه حصے تقریبا د ژوند تعبیر ورکی چونکہ تاسو ستوری مولی دل را کو زید دل او دارنګ هواگان او دا بوټی وغیرہ په روانو دغه دواړو مقصد دا چې ژوند کې خوشحالیان مشتا او ژوند کې ستونزي او تکالیف هم شته لکه څنګه مال لږ وړاندې د عادل ملګري په خبره باندې گزارش وکړو چې مشکلاتو وخت کې صبر او د نعمتونو خوشحالو په وخت کې شکر ادا کول پکار دي نو خوب کې تاسو تقریبا دغه درس تاسو ته اشاره تاسو ته ملاویږي چې ژوند تعبیر دی د خوشحالۍ او د غم نه دواړو پکې راځي همیشه د پاره غم هم نه وي خوشحالۍ د ژوند نه حصہ ده او همیشه د پاره غم هم نه وي ځکه خوشحالي هم نه وي ځکه چې غم هم د ژوند یو حصہ ضرور وي نرگس هم دا وایي چې مردان نه چې زنانو صداسې مونږ کوله څه خزې راغلې وي هغه ول زوالین به جمع کې ویلو او دارنګې ربنا لک الحمد پکار دی کا ولک الحمد پکار دی ول زوالین خو نشته ول ضوالین دی چونکه دا زواد په معنا کې چې کلم دواد راغلې وي او پاغې کې مونږ زواد وایو نو چونکه دا خو یو ځان لا تفصیلی علمی گفتگو غواړي خو کتون کو ته ساده وایم چې کوم ځای کې دواد په ځای باندې زواد استعمال شي نو قرآن مجید کې د هغې لفظونو په معناګانو کې فرق راځي په معنا کې فرق راځي لکه زه به یو آسان مثال درکم قرآن مجید کې مونږ وایو چې علم ترکی ففعل ربک باصحاب الفیل علم یجعل کیدهم فی تضلیل و تضلیل دے دعات تے او کہ دعات فی تضلیل اللہ فرمائے جی دوی پا گمراہے کی دی او کہ مونگو چی فی تضلیل دعات پس ای زواد وایو نو تضلیل دا زواد معنی بیا دور کی جی دوی دا اللہ دا رحمت پا سوری کی دی یو طرف تا گمراہی و بل طرف تا دا اللہ دا رحمت سوری یا مطلق سوری دے چام تعبیر دا خیر و دا برکت نکی گی نو بہرحال دارنگی پا دے معنی گانو کے فرق رازی نو دے دا وجہ نا چی سوک ولا زوالین وائی یا غیر المغضوب علیہم ولا زوالین وائی دا ندی ویل پکار تا سوک ورے دا مکہ معظمے شریفے کے مدینے منورے کے چکم لوئی لوئی قاریان جمع ورکی لوئی لوئی دا اللہ پکور کے اغوی تلاوت کی جمع ورکی اغوی چرتم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین او نویل بلکہ ټول حرمین شریفین و دواړو کې چې دا غوی نه به زیات په قران کریم په تلاوت باندې په قیرت باندې څوک خپویږي نو دې وجه نه ز سوال کوم یو گزارش کوم اغه علما کرام ته یا اغه خلکو ته چې کوم دا مونږ ته نوی ښکاری دا زنانو تم نوی ښکاری سړو تم نوی ښکاری کراچۍ نم بار بار ماته کالز راځي دې جمعات کې مونږ کیږي کنه کیږي دا یو نوې سیز په مینس کې نوی راوستل پکار اگر چې د تجوید په لحاظ باندې اغه کې په د دوات په مخرج ادایګه کې به ضرور د زواس آواز او ستلفظ کې به آواز راوځي خو لیکن مونږ له عمر ضالین ویل پکار دي مونږه چې کوم مسلمانان دي زنانه دي هغه ته یو نوې پاټک ندی راوستل پکار بس زړه ولد ضالین امین او غیر المغضوب دا بالکل وای او دینه بغیر ولد ضالین او غیر المغضوب بالکل موای او نه ویل پکار دي او دا مشرانو خبره چې بس چې کوم مشرانو نه کمی خبره پاتې دي عمر راټینګول پکار دي په دې کې به خیر وی
عافیت بوی امن بوی پکې بہرحال هر کله ز گزارش کوم علماء تا او داسې خلکو ته چې اگر چې یو مسله وی هم خو لیکن عوام ته نه پتا نو هغه بس مغه شان دې پټول پکاري چې ورستو داغه نه فتنه جوړیږي او داغه نه یو قسمه اختلافات جوړیږي او بیا د کفر او د شرک او د بدعت فتوی لګیږي او بیا د پسې مونږ کیږي او د پسې مونږ نه کیږي او فلان کی جمعات کی مونږ کیږي او فلان کی جمعات کی مونږ نه کیږي دا لوغو یو لوی فتوی چې لګیږي د دې د وجه نه دا اختلافات چې کوم عروج دی او کوم فروعی اختلافات وي هغه له دومره وده او دومره بلندی والا ندی ورکول پکار چې بیا موږ په افراد تفریق کې او په فرقہ وریت کې او په اختلافاتو کې جوړ شو اوس زنانه چرته غریبانې او بیا د ولد والین او د ولد زوالین امین پختنه چرته دا چا سوچ هم نو خو دا سیزونه راشي په منځ کې بیا ډېر اختلافات جوړ شي بیا به ته ښه خبره کوم په بل چا باندې به بدل لګي دیو جنه گزارش کوم چې څومره کمې مسلې څومره حیثیت وي د حیثیت مطابق بیانول چې دا حکمت ته او دغه حکمت باندې دنیا آباده ده او معاشره په هغې باندې ودانه ده بهرحال نرګس خور دویم نمبر چې کومه پوښتنه ده لک الحمد ربنا لک الحمد و ربنا ولک الحمد اوس ربنا لک الحمد هم ویل ټیک دي ربنا ولک الحمد ویل هم ټیک دي په معنا کې اوس فرق نه راځي لہذا ربنا اللهم ربنا ولک الحمد ربنا لک الحمد اللهم وسره ویل شي اللهم ربنا ولک الحمد اللهم ربنا لک الحمد ربنا لک الحمد ربنا ولک الحمد د نو ولک او لک دواړه ویل جایز دي خبره پکې نشته ده شهناز صدا سی وای چې معشوم دی وغه جټکو مریض دی د جټکو مریض ماشومان چې څومره زموږ کتون کې دی او کم ماشوم یا ماشومې باندې جټکه راځي یا جینې الک باندې جټکه راځي نو اغیلا یو عمل دا جاری وکړي چې غوږ کې والا پنځه ځل اذان کوي یو غوږ کې پنځه ځل اذان بل غوږ کې پنځه ځل اذان دا اذان یو مجربه نسخه ده د جټکې دپاره نو انشاءالله دې سره بیا جټکا نه راځي او تیر په تیره چې کومو کسانو باندې دا مرګي راځي د مرګو دپاره هم اذان بهترینه مجربه وظیفه ده او دارنګې صورت شمس هم یو لزل هغه مریض دپاره روزانه یو لس ورځې یا یو څلوېښت ورځې وویلی شي چې چا باندې جټکه راځي یا مرګي راځي صورت شمس او شمسې او دوحاها نو دا آیات صورت هم یو لزل روزانه د داسې مریض دپاره تاسو ویلی شي صورت اخلاص په هر منځ کې ویل نو بالکل منځ خو کیږي منځ بالکل جائز دی منځ کیږي هم بلکې بعضې روایتو د بخاری کې حدیث مبارک موجود دی چې یو صحابي به په جمع کې په هر رکعت کې به صورت اخلاص ویل چې بعضې روایتو کې راضي شي بیا وروسته به پسې نور صورتونه ویل خو بهرحال صورت اخلاص باندې بالکل منځ کیږي الله پاک یې قبلی خو لیکن بے حیثیت یو مسلمان بے حیثیت په باریکو باریکو مسلو باندې عمل کول لپاره چې موږ مستحبات او سنت راټینګ کړو نو دې دپاره هم نور صورتونه هم یادول پکار دي کم از کم اخري له صورتونه هر زنانه له هر نارینه له ویل پکار دي او په داخلي له صورتونو باندې خپل منځونه سرته رسول پکار دي بهرحال څوک کلهو صورت باندې مونځ وایي ټول رکعتونه کلهو باندې کوي مونځ بالکل کیږي او که نور صورتونه ورسره وایي نو افضل هم ده او نور د کراهت نه به هم مونځ بچ کیږي بغیر د اودس نه چې مور موایي چې زه وظیفه وغیرہ کوم ما ته حاجت پیخیږي شوګر مریض ته نو بالکل زموږ څومره کتون کې دي بغیر د اودس نه په یادو باندې قرآن مجید هم ویلی شي درود شریف هم ویلی شي بغیر د اودس نه او بغیر د اودس نه ذکر اسکار هم کولی شي د الله پاک نمونو اسماء حسنا صفاتو هم تاسو وظیفه کولی شي اودس افضل دی بهتر دی او نور که بغیر د اودس نه څوک ذکر اسکار په یادو باندې تلاوت وکړي نو هم بالکل جائز دی اس قسمه گناہ پکې نشته دی او پد شو د ستاسو د ماشوم په حواله باندې خبر او کما وړاندیم ارزو کو یا بر یا کریم درې سو دیار لزلې تاسو وظیفه کوي یا بر یا کریم واحد زاده وایي چې زخم باندې مسح کول څنګه طریقې کار دی نو اصل کې زخم باندې مسد د درې مسلې کېدای شي په مختصر الفاظو کې به زه ووایم یو هغه زخم وي مثلا دلته یو زخم دی او زه په اودس کوم او په دې باندې اوبه تېروم نو دغه زخم ته نقصان نه میلاویږي نو بیا به زه په دې باندې اوبه تېروم او که چېرې داسې وي چې زه په اوبه تېروم نقصان میلاویږي په دغه زخم د پاسه نو بیا به دغه زخم باندې اوبه نه تېرول پکار ځکه چې زخم یا زیاتیږي او یا اوبو سره جوړیږي نه نو بیا مسح کول پکار دي ګوتې
بلندے کے مسبب ہو کے او کچرے دا سوچ دا مسم ول نقصان اور کئی نو بیا بدی باندے پٹے تاو کے پ پٹے باندے بیا تا مس کئی نو بہرحال زخم نوعیت تا قتل پکار دی زخم او با نقصان ور کئی براو پ مس ہو کے او کبیا اغه مس لوند لاس ہم نقصان ور کولو نو بیا پٹے تاو دل پکار دی بیا پٹے باندے مس ہا کول پکار دی پادشو د قو د زن قدم چکم سختیانی دی بالکل زناور باندیم دا سختیان شتا خو لیکن اللہ پہ علم کی دی اخی سنگ سختیانی دی خو باقی چے دا انسانانو دا زن کدن پہ حوالے باندی کم روایت ذکر دیا گئیو تفصیلی تفصیل دے پاگے کہ چے آسانم روح قبض کی گی زن کدن او دارنگ سختن قبض کی گی او دارنگ آسان دا چاوی سخت چاوی او زان لموزو دا موسرا وقت تقریبا ختم شوئے دوستان انشاءاللہ علیز سبا پروگرام کی بیوزل بیا حاضری گو رب لا زال خالق کائنات زمون استاسو د روح و تل زن کدن بمون طولو باندے سر د ایمان آسان کی و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.